سیمن باندې لټل بیټ خبره کوم. سیمن تاسو به نوم اورېدلی. یاد ساتئ دا زموږ سره وایټ سټیکي مکسچر دی ښه آف څه شي سپرم په دې کې سپرمي and secretion of accessory gland ها accessory glands په accessory glands کې موږ څه ویلو یو موږ سیمینال ویزیکل ویلو یو موږ پروستیټ ویلو او یو موږ بلبو یوریترل گلینډ ویلو که تاسو سیمن وګورئ که دلته زه تاسو ته لیټل بیټ ډایګرام جوړ کړم فار ایگزامپل دا د موږ یو ټیسټس ده او دا بله ټیسټس ده جست د ایکسپلینیټري پرپز دپاره به یوه جوړه کړم ښه ایپیډیډیمس دی او د دې ایپیډیډیمس نه بیا زموږ سره داسې دا ډکټ تللی دی دا ډکټ به دا فار ایگزامپل زموږ سره یوریترا ده دا به لیټل بیټ ده ښه دلته به دې کې سیمینال ویزیکل دی سیمینال ویزیکل دی دلته کولاو دی ښه په یوریترا کې دا جست د ایکسپلینیټري پرپز دپاره د یو شارټ ډایګرام جوړوم او دلته تاسو ما ویلیو دلته زموږ سره پروسټیټ ګلینډ دی ښه څه ګلینډ دی پروسټیټ ګلینډ دی او دلته بلبو یوریترل ګلینډز دي دا بلبو یوریترل ګلینډ ملک سمال جوړ کړم نو سیمینال ویزیکل یو دې طرف ته دی یو سیمینال ویزیکل دې طرف ته دی او دا به زه یوریترا جوړه کړم ښه دا جسټ د ایکسپلینیټري پرپز دپاره دا یوریترا ده ښه دلته سپرم دلته جوړیږي ښه دا نان موټایل سپرم جوړیږي بیا دلته راشه موټیلیټي ګین کوي ښه دا فار ایگزامپل سپرم دی دا سپرم چې کله دلته جوړ شي دا سپرم دا چې کله ایجوکولیشنز کېږي یاد ساتئ نو یو زموږ سره ایجوکولیشن دی یو اریکشن دی ښه یو زموږ سره سمپاتیټک او یو پیراسمپاتیټک ټیوټي اوټونومیک نروس سیسټم په دې کې انوالو دی چې دومره راته کلیر وي کله چې دا سپرم ریلیز کېږي نو دا سپرم په دې لار باندې داسې راځي ښه په دې لار باندې دا داسې راځي کله چې دا سپرم دلته راورسي فار ایگزامپل دلته سپرم راورسېدو نو د دې سپرم نه یو خو د دې سیمینال ویزیکل نه به دې باندې سیکریشنز وشي ښه سیمینال ویزیکل نه او یو په دې باندې زه به په ریډ باندې دا ایجوکولیټري ډکټ نه چې کله دا راپاس شي نو په دې باندې د دې نه سیکریشنز وشي او یو سیکریشنز به د دې په دې باندې کلیر کم د دې نه په دې باندې وشي دلته چې کله دا کم سپرم دلته ریلیز کېږي یاد ساتئ ښه فار ایگزامپل دا سپرم دی ښه دا څه شی دی دا سپرم دی نو دا سپرم په داسې فارم کې نه چې دا پیور سپرم وي ښه یاد ساتئ تاسو دا خبره کلیر په دې کې سیکریشنز دا په ریډ باندې ما پروسټیټ ګلینډ جوړ کړی دی دا د هغې سیکریشنز دي په دې کې په دې باندې ما دا سیمینال ویزیکل جوړ کړی دی دا پکې د دې سیکریشنز دي او په دې باندې ما دا بلبو یوریترل ګلینډ جوړ کړی دی د دې سیکریشنز دي پکې دا ښه ایز ا هول دی ایز ا هول دې ته موږ سیمن ووښه اوس ګوره که دا سیمن تاسو چیک کوئ په دې کې اونلی اینډ اونلی 10% څه دا پکې سپرم دی ښه په دې کې څه دي 10% سپرم دی 90% په دې کې سیکریشنز آف د دې 3 ګلینډ دي دا پروسټیټ ګلینډ دی پروسټیټ دی دا سیمینال ویزیکل دی او دا بلبو یوریترل ګلینډ دی یا دې ته کوپر ګلینډ هم وایي ښه ستاسو په بوک کې به ورته کوپر ګلینډ ویلی نو د دې سیکریشنز دی اوس وګورئ په دې 90% کې دا 60% سیکریشن دا د سیمینال ویزیکل دی د 20 نه والا د 30 پورې پکې د پروسټیټ ګلینډ دی باقي پکې لیټل بیټ د دې دي د دې سیکریشنز چې کوم دي د دې بلبو یوریترل دا میوکس خارجوي ښه دا څه کوي میوکس سیکریټ کوي او دا میوکس کلیر اینډ تھک اینډ کلیر میوکس ښه
thick and clear mucus دا lubrications کاس کوي دلته دې ته څه کوي lubrication کاس کوي په دې prostate gland کې فرکټوز ښه په دې کې څه فرکټوز او په دې کې سټریټ یا سټریک ایسډ ښه چې دا تاسو ته کلیئر په سیمینال ویزیکل کې آی تھنک فرکټوز په سیمینال ویزیکل کې ښه چرته په سیمینال ویزیکل کې فرکټوز ښه او انزایمز پکې انزایمز د دې فرکټوز او یا د دې سټریټ دا زمونږ سره از ا نیوټرینټ دا یوز کوي ښه از ا نیوټرینټ دا سپرم څه کوي دا یوز کوي چې دا تاسو ته کلیئر اوس وګورئ دلته سمپل درته په دې کې یو 2-3 پوینټس کلیر کومه که چېرته د چا دا بلبو یوریترل گلینډ صحیح فنکشنل نه وي نو دا به دلته صحیح میوکس نه خرجوي نو چې کله دا ایجیکولیشنس کوي سیکجوال انټرکورس کوي نو دا به پینفولي ښه پینفولي که چاته چېرته په سیکجوال انټرکورس کې یعنې په کوروالي کې څه کېږي درد کېږي اټ مینز چې د هغو د دې دا فنکشنل چې کومه دی دا زموږ سره صحیح نه دی یا کم شوی دی او یا نور ریزن هم کېدلی شي داسې نه چې تاسو صرف په دې پسې بیا منډې ووایي خو یو ریزن دا هم کېدلی شي دویم که چېرته د دې سیمینال ویزیکل سیکریشنز زموږ سره صحیح نه وي نو دا زموږ سره الکلاین میډیم پرووایډ کوي ښه الکلاین میډیم پرووایډ کوي نو او فرکټوز ریلیز کوي نو که چېرته دوی ته صحیح انرژي نه میلاویږي دا سپرم به خپل ټارګېټ ته ځان نشي رسولی د دې نه هټ کر که په دې پروسټیټ کې مسله راشي نو دا پروسټیټ د مسلې د وجې نه دومره زیاته مسله خو نه کاس کېږي ځکه چې 20 نه 30% پورې دا د خو مینلی سیمینال ویزیکل د وجې نه به مسله ډېره زیاته کاس کېږي نو بیا هم مسله راتلی شي خو د ټولو نه امپارټنټ خبره د دې سیمن په باره کې زه تاسو ته کوم دا سیمن په یو ایجیکولیشنس کې تقریبا د ځینې بکس ډفرنټ ویلیو لیکي خو د 2 نه واله د 3.5 ml پورې د دې سیمن اماونټ دي او په 1 ml کې زمونږ په باډي کې ستاسو په بک کې بیا د 500 نه د 700 میلیون پورې سپرم لیکلي او ځینې بک د 5 میلیون نه د 150 میلیون پورې لیکي ډفرنټ بکس ډفرنټ لیکي خو سمپل دومره ده چې په دې کې به د دې سپرم مقدار چې کوم دی دا 60% چې کومه دی دا نارمل پکار دی ښه واټ ایور د دې اماونټ که تاسو هر یو بک فالو کوئ نو 60% د دې سپرم هغه سایز او شیپ سایز اینڈ شیپ دا نارمل پکار دی او 40% چې کومه دی دا ویګورسلی دا څه شی پکار دی دا اکټیو پکار دی اکټیو مینس دا موټایل پکار دی ښه موټایل پکار دی که چېرته د چا د سپرم کاونټ د دې نه کم شي نو بیا به د هغو بچي نه کېږي او کله چې د هغو بچي نه کېږي نو موږ وایو چې دغه کس بچی دا به سټیرایډ یا به انفرټایل ښه نو انفرټیلیټي کس کېږي ښه انفرټیلیټي سر وجې نه کس کېږي چې کله دلته د سپرم کاونټ کم شي یاد ساتئ کله کله دا سپرم چې کوم دی دا ویګورسلی اکټیو نه وي د دې چې کوم پیتالوجي ده نو دا صحیح مومنټ نه کوي صحیح مومنټ چې نه کوي نو دا خپل ټارګېټ ته ځان نشي رسولی ټارګېټ ته په فیمیل ریپروډکټیو سایکل کې به مزید دا کلیر شي چې ولې دا نان موټایلي یا الکلاین میډیم دی ته پرووایډ نه لیټل بیټ اسیډک دې ته پکار وي نو ټولې خبرې به هلته کلیر شي خو چې دلته تاسو ته دا خبره کلیر وي چې د دې په دې لکۍ کې یا د دې په دې ټیل کې یو خو مایټوکونډریاګانې د دې په میډ پیس کې دي بل په دې کې الله تعالی دلته سنټریول جوړ کړی او د هغې نه داسې ټیبیولز راغلي دي اکزیل ټیبیولز ورته وایي دا په ځینې خلکو کې پیدایشي طور باندې ابسنټي ښه کنجنټلي هغه خلک چې هغو ته بار بار ریکرنټ کرونیک ریسپایریټري انفیکشن کېږي یعنې چې چا بار بار سینه خرابېږي او د هغو بچي نه کېږي یاد ساتئ دا پیدایشي پرابلم دی دا د هسې خپل علاج نه کوي د دوی بچي نه کېږي دغې ته موږ کارټاجینر سنډروم ورته وایو ښه نو یاد ساتئ علامات یې څه دي که چا بار بار سینه خرابېږي بار بار د ډېر وخت نه خرابېږي او بچی نه کېږي نو هغو ته دا مسله ده چې پیدایشي د دې دپاره کوم جینز وي نو هغه ډیفیکټ یو دی په هغې کې مسله ده او د دې خلکو به ټول عمر بچي نه کېږي نو دا د خپلې روپۍ اسې چټي نه خرابوي دا پکې ډېر امپورټنټ خبرې وي باقي چې کومې خبرې په دې کې پاتې شولې هغه به په فیمیل ریپروډکټیو سایکل کې چې کله موږ فرټیلایزیشن وو هلته به انشاءالله فل کلیر شي ښه دومره کافي دی نن